السلام عليكم. ننمزو تاس تخيم چه تاسو چاينيز چاول په ديسي طريقي سره څنګه پخوي. نو ډير اسانه او مزيدارا ريسيپي ده. نو ټول ناول خو يو پري پان ناله او پای کې تقریبا نیم کپ تیل لالي دري داني انډي بالکل مکس کوي چې بالکل یو شانتي حل شي. بس هغه ته ور واچوي. ګیس چې دی هغه بس ښه تیز کوي او انډي چې دی هغه به پکې بالکل وچي کو چې دواړه طرفونو ته ښکلي سرې شي. کپرس که ستاسو په چاینیز رایس کې انډر نه یې خوښه نو بس تاسو سکیپ کولی هم شئ، مطلب مه ورهچوئ. نو تاسو وینئ په دې باندې لږ شان ګولډن کلر راغی، دا به دې اوس موږ په یو پلیټ کې راوباسو او یو سایډ ته به یې کښېږدو. دغه تیل چې دي په دې کې به اوس موږ باقي وریجې پخو. کم تیل چې پاتې شو پای کې به موږ اوس ور واچوو پیاز، تقریبا یو نیم کپ. دا پیاز چې دي دا به بالکل سره کړو نو بس معمولي شانتي سوروالی پرې راشي. سایډونو ته داسې لیدی شئ، نو دې ته به موږ ور واچوو اوږه. تاسو ته پیسټ هم ور اچولی خو زیات تر په دې کې روغه اوږه استعمالیږي، نو موږ دې ته روغه اوږه ور واچوو. یو دوه منټه پس په دې ته چکن ور واچوو او مکس به یې کړو. د دې نه علاوه ته څلور پنځه ټوکرې چې دي هغو ته د ادرکو ور واچوو، هغو سره هم مکس کړو. د ذائقې مطابق مالګه به ته ور واچوو. د لسو منټو دپاره به پیسر کېږدو. لس منټه پس چې موږ ګورو چکن خپلې اوبه چې دي هغه یې راپرېښودې دي. په دغې اوبو کې به یې موږ پخوو، خو د دې نه مخکې به ته موږ پلي ور واچوو یا فرش بین چې ور واچوو. دا لږ مټاکې نو ځکه موږ دا د چکن سره ور واچول چې بالکل ښکلې پاخه شي. بس د دې نه علاوه ته مټر ور واچوئ. د موږ د مخکې نه دي خوټ کولی، نو دا به ته هم یو ځای ور واچوو. دا ټول هر سره یو شان دي مکس کې او سر پې کېږدئ او په نري ګیس باندې کېږدئ. بل طرف ته یو کړی چې والی او پای کې هم تقریبا نیم کپ تیل ور واچوئ. کله چې تیل ګرم شي نو پای کې به موږ تقریبا دوه چمچې اوږه ور واچوو. کله چې اوږه سره شان شي نو په دې کې به موږ د دیسی لپاره دیسی چاولو په شان د پخول لپاره دوه چمچې بریانی مصاله ور واچوو. بریانی مصاله ښکلې پخه شوه. د دې نه پس ورته موږ ور واچولې ګازرې. تاسو یقین وکړئ په دې کې د بریانی مثالې دونه ښکلي ذائقه چې دا وریجې ډېرې زیاتې مزیدارې. د مکس کېدو نه پس په دې کې ور واچوئ شملہ مرچ. شملہ مرچ هم بالکل د ګازرو سره یو شانتي مکس کړئ. شملہ مرچ او ګازره ډېرې زر نه پخېږي، نو دې به وجبانې وه. موږ په دې باندې د پنځو نه د شپږو منټو پورې سر کېږدو. پنځه شپږ منټه پس چې موږ د دې نه سر کولاو کړو نو دا به لږې شان نرمې شي او کمی اوبه چې هغه به یې هم راپرېښودلې. نو دا به مکس کړو یو پیر. له پاس نه پیو سر واچو ګوپی. ګوپی ډېر زیات په اسانۍ سره پخېږي، نو موږ ځکه دا وروسته ور واچوو. ګوپی چې په کله ور واچوئ نو په دې باندې به دوباره بیا موږ سر ږدو چې دا ټول هر سره یو شان پاخه شي. پنځه شپږ منټه پس ما د دې نه سر لر کو نو ګوپی ښکته شوی دی. بس دا سبزي چې دا به یو پیر مکس کو او په نري ګیس باندې کېږدئ. بس نوره دا تیاره ده. کپرس که موږ دا ګوپی او دا هر سره زیات پاخه کړو نو دا خو یو په وریجو کې ورک شي او بل دا چې وریجې چې دې سره بیا پستیږي هم نو زیات پینا پخو. دې سبزی ته صرف دوه قسمه ساس موږ ور اچوو. یو خو سویا ساس ور اچوو او یو بوته چیلی ساس ور اچوو. تقریبا درې درې چمچې بوته ور اچوو. د دې سره به لږ شان تریخوالی هم په دې کې راشي. د دې نه علاوه تاسو دې باندې پنځه منټه لپاره سر کېږدئ. پنځه منټه پس تیل لر کړئ نو تاسو وینئ ډېر زیات ښایسته کلر چې دی هغه په دې باندې راغلی دی. بس یو دوه منټه لپاره یې په کولاو سر باندې وترس خوئ او یو سایډ ته یې کېږدئ. اوس یې موږ کم چکن یخو دی او هغه هم تقریبا اسان شوی دی. اوبه پکې کمې شوي دي او پلي او مټر چې دي هغه هم اسان شوي دي. د دې نه علاوه موږ دې ته اوس شنه مرچکې ور واچوو. ستاسو چې سونه ترې خورئ د هغې مطابق ورته شنه مرچکې ور واچوئ او یو چمچ ورته دانیال ور واچوئ. تقریبا دوه چمچې موږ دې ته تور مرچ هم ور واچول. بس دا به کې مکس کو. په دې کې به دا اوبه بالکل وچې کو او دا به ښکلې وترسو. نو چې کله دې تیل جدا شول نو بس دا تیار دي. اوس د مخکې نه موږ وریجې خوټ کولې دي. تاسو وینئ اقه وریجې به راوالو په یو غټ لوښي کې په کولاو لوښي کې. په دې لپاسه به د ټول ناول چکن مټر او پلي ور واچوو. کومه سبزي چې موږ تیار کړې وه بس هغه به هم ور واچوو. وس په قلاره قلاری باندې مکس کوي دا ټول هر سره. بل خبر یا ساتي چاول به بالکل پخوي هم نه. چاول چې دی هغه بل لک شانتي مټاک پرې دی، ځکه چې کله په دم باندې کیدو باقي به په هغه کې پخېږي. هغه انډه چې موږ ورته کړو او په هم د لباس نه واچو لک شانتي به سره مکس کو. بس نه چایز رای چې دی هغه تقریبا تیار دي. صرف په دم باندې خودل پاتې دي.
اوس مونږ به دې باندې سر کېدو او اوبه نریږي اس باندې به یې تقریبا د پاو ساعت دپاره د دم دپاره کېدو پاو ساعت پسې وینې نو ماشاءالله سبحان الله ښکلي چاینیز چاول چې دي د بریاني مثالې سره تیارې دي. بس نننی ضرور ٹرائی کئی او منگ تا پا کمنٹ کی وائی چی تاسو دا ریسیپی خوخ شولا او کنا شولا. کپر اس کس تاس دا ریسیپی خوشی نو پلیز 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 زمان دا چینل لائک کئی شیئر کئی سبسکرائب کئی پا ٹک ٹاک مو ہم پالو کئی پا یوٹیوب میں ہم سبسکرائب کئی سکچ بدیئے ویڈیو دیر زیاد محنت لگی. شکریہ.